ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا अजीजानों, नन जुमा व तमाम मुसलमानों दुनिया के डेरा द परेशानी जुमा था। मसाला दादा चिद जुमे पौरज सहार दनवर खतो नबाद तरनर पे वथो पोरे पदे वख के यो वख दास दे चागे के हर दुआ अल्लाह द मुसलमान कबलई नो अल्लाह दे कदा जमन द दुआ वक्त पर सरा मुताबिक शो नो अल्लाह पाक दे मुंगता अमरीका द सफाई हस्ती न मेटाओ ओखाई सरद मरगरो अजदान सहार माता चावे अले चे सब की मा वर्ता हुई चे सुल्तान बाऊ रहमतुल्लाह अलैह चे वफात के दर नो चा वर्ता हुई चे सब की अगर वर्ता हुई चे उठी के परवाह के जिथे बेपरवाहियां अगर है कि माता द परवाह सजर रखते चे चर तद बेपरवाह जात लरब न बेपरवाह जात इंशाअल्लाह आबा द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमा गो रसवा कईना कुरान करीम के अल्लाह फरमाई فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ اللَّهُ وَلْچِ كَمْ خَلَقْ مَا هِنِرْ كِي او زمان پروا لرل پریخ دی نو فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ زبدا هر قسم نعمت دروازے اور اپرانی دی सवाल वर्क हत्ता तरह पोरे इजाफर खूब मा ऊतू दच मा सवर क्यों से दूर पके खबर ना नवदी और बिल्कुल जुमका आसमान की हीर्ष ब्याज से चालो कमा अखजना ही बागता तन नागहान है रवि सन चरावी सना न फैजा हम मबली सुन ब्याजू अरियान जी अल्लाह दा सुनो सुन सु अवल स्तासो पयात के बाद पदे पाकिस्तान के अल्लाह दा से कपरे निगरानी होनी चाहिए दागी नज्म के आसमानों नहीं रू सुन भी नन अमरीकी ना हूं जमक आसमान हेर गए पखपल जाजू ना
یا پا توپو یا پا میزائلو یا پا ٹینکونو پا دے باندے ورطا غرور دے زما پا خپل خدای یا یقین دے انشاءاللہ چہ دا عرص بای اللہ فعل کئی دغس سوپر پاور روسنو امریکین کم نو اللہ دا ببر سرلو دا ببر گیرو پا برکت دروس قوت مات کرو کرو مات ننن با پا آغا زمکا چه پا کم زمکا بانده خاندان رسول پروتتے پا کم زمکا بانده دے مان حسین در انبار رنی پیدا شنی بچی هم قربان شنیو او داغی یونیم پا آغا زمکا پرتی دی او بلا دخوان خبرہ پا آز مکہ دا بی بی زینب او خین پرتینی چس وقت کے فوج روانہ کروا دا یزید پا بند کے نن بدا آز مکہ لاج خدا نسا تی انشاءاللہ ساتی وے عزیزانو کپ دا آز مکہ دی چه چاہتا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وآلہ پا دغز مکا امام ابو حنیفہ ہندے چه چاہ سلوی اختکالا دماز خطن پاو دس باندے دا سہر بنس کرے او ٹول اشپبے خدای تا جڑل نو یا اللہ دا دغ عزمک اللہ جو ساتے عزیزانا آگا دیلا خبر دا چنن مسلمان ملکونا ہم امریکی سر مرگری اللہ با دور مرمیگ ماتای تا صبح اگو رہی داغیلی آواز صدا چه عیاش تی دویم دا تیل دا دولت پا برکت بانده خدای نا باغیان شوی دی دا داوری دا خبر دا تاسو تا نکو زا عرب ملکونو که گرزه دلیم ابو زیبی که ما چشم دیت خبر دا چه ده جمعه و رزوه او آغازه که ده سمندر یه چاره کٹ شوه ده ده سمندر ده او ده ده یو کلومیتر که ده سه پا بحری جازونو که ورتکانی روی او آغا دیواله واله ده او تفریگای جوڑه کرده ده دا جنی پا ورز هر ور او مالدار موٹر پا کسی کشتا ہوتا نی او اگا تفریگا لز آل تخوز او نر بربن لان بی ما اوی چا سرده دیرام چا دا زید گورم ما تیل دل تا خود بارانی سڑی دتلو اجازت نشتا مال سچالو کا اگر دا توری ششو موٹر پیدا کو یونس بجے لارو دا تمام منظر میں اکتو 12 بجو پورے چھ پگے انگریزانوں میمانے میں او منگم پکی چھ سو وقت واپس راہم اگر تا پتہ لگے دلے ہوا چھ دیتا لے والتا دا اگر انٹیلیجنس تا انٹیلیجنس وقت ماں پسی را گئے ماں تو ویچ این زابطہ ملین زابطہ ماں تو ویچ رایتا حضر منظر تام دا تفریقہ ہوکا تھا ماں دروغ نشوئے لے ماں اور تری ماں نام ماں تو ویچ لا تتکلم فی التقریر ہنا
تقریر کې دلته نه کوي ستا شپې له تقریر دی او ټول ابوزیری به درته راځي لا تتکلم هنا نو ما ورته ویلی ما لی لا اکلم هنا بل اکلم فی الباکستان ما دلته نه وایم بیا پاکستان کې بیا وایم نہ تو چچا سره زو مارا پسی شو چخدا ته وردا خبر درته ان کی مونږه بکارو ته پاکستان کی تاسو نه ګوري کچا لخدای موټر سایکل ور کړی دی هغه نه د خنګیر بچی جوړ دی کچا لخدای سکوټر ور کړی دی هغه نه د خنګیر بچی جوړ دی کچا له موټر ور کړی دی هغه د دبل دین بچی دی چې ګوري را بوجای دی کی انګلی اور وانی کړی وي تاسو بخدای وای نه پتا سو بکافر نه راځي کفر نہ ہو مکہ ڈکا ہوا مکہ ڈکا ہوا اور زرگونہ کافر بدر ترالہ گا رولنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاوی ولدہ لب دریسہ و دیرلس کسان صحابوں اور شپک توری میں اور دوسنو رسول نورس درل یہ دونہ شمانو اغي مرتوي چې موږ نمځو وزیر بچا یو د ګیر له سوکالو یو د یو له سوکالو رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغه چې د بدر میدان ته جنگ ته موږ نمځو وی تاسو خلا واره د مور خدمت کوي پلار ول پلار موږ د مور ته اجازه کړې ول خیا ولار شي مشر او کشر د مور خدمت کوي نو کشر وای چې یا رسول الله نو د مشر نه ډیر تکړه دی دې پاتې شو زبلار شي خطا سو دوارا کشتی رو کئی چکم یا تکڑا دے در کی یہ دوارا پر پردولو شیوی دی نو دا کشر دے مشر تا ہوئی چل آلا تا خطا تا چرا پردول خود نشم استاد پا خدا قسمی تا پا خپلا زان رو ور دوا کتا لاری اوزا پاتے شم نزبا تواشا نو مشر رو پا خپلا زان رو ور دولو دوارا پا ملا اوٹا پول ویلزوی بچو پشپگو تورو او پسنو پینزا سونو او 313 کسان صحاب دی بلا سو بیخو جو حد تلال رسول اللہ دعا کئی یا اللہ کتا غوالی چی پزمہ کا دستان آمی اغسطو والا پاتی نشی نو دادرے سوا دیار لس کسان ٹول شہیدان کا او کتا غوالی چی پاتی نشی دا دی امدادو کا قرآن گو رہی اللہ وی دا بدر ولقد نصرکم اللہ بی بدر و انتم اذلہ ما دا بدر پا میدان کی ستاسو امدادو نکو و انتم اذلہ او تاسو کمزوری ہوئی سان بادیو کو بخمسة آلاف من الملائکة منزلین پینزر زر ملیکی دا بدر میدان ترالی پاسونو سوری دی پٹکی تڑنی دی کافر نصر غصی اور سڑی پتن لے گی خدا دا سے کئی کنے کئی نو کدا بدر پا میدان کے اللہ پاک دا بیلا سو پا دا بیخپو صحاباو امداد پا ملیکو کرے ہو نو اغا خدای دا عراق امدادم کولیش خو مسلمان دنیا تا لک سوچ پکار دے لک سوچ ورطا پکار دے چھ پا لگن دی پیسو راتلو سارا دا خدای نباغی توب ندے پکار چھ دا خدای ندا سی باغیان شو چھ نرا تا بیازمک اخکاری و نرا تا بیازمان اخکاری یعنی نل نکتر جمعہ روز دا چاو دینا بیدا موٹر والا سے سیرے کی تڑی لی دکاندار تا نوالے مالے موٹر چی در باندی تیری گی کنا نو تیل گزراوا اور تدا غزل وایا چی ما با ماما کے نوی نن پڑو لائے گی دنیا تا یو خواہی چی اگا پسکای دانا چا موٹر کی میں بوتلا دا دلا تو پٹول ملک شروع کرے دے کنا دے سو دا سڑی زامن دی پا خدای قسم چه صحیح اسلام در کراشی نی اسمانی گارڈ با در باندے والاڑی اسمانی گارڈ سوک دی اسم نشی کوئی پا منگم دا دولت پا نشو پا غرور کے خدای نباغی عرشوی لنن دا انتیان پا منگ ذکر آگلے دے دا دعا پا اخلاص ہو کئی چھے یا اللہ پہ تمام دنیا مسلمان ملکوں کے صحیح اسلام راوانا
خزو نرو ورو زروتا ہدایت دنے کا ہوگا او یا اللہ دے عراق پا مسئلہ کے دے اسلام سترگا کوزا نکے دے اسلام بول بالا کے او دا امریکی کور تالا کے سرد مرگرو سرد مرگرو ننگا تے سڑی ہوئی چی دا صدام حسین چو دام بدماش ہو پلانے ہو ڈنگلے ہو ماں اور تیرے بدماش ہو یا نا نرو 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 امریکی تیرے ناس تر اخلاص ہو تورا دے تیرا نن سعودی خم حکومت تے کرنا جو پا مکہ پا مدینہ حکمرانی دا سمرا فوج پا سعودی کے امریکی پروت تے وائل اگلے تنخواہ سو کر کئی دادری لکا امریکن فوج پا اغزم کا سنگا پروت تے چھے دا کم ازم کی متعلق پیغمبر ویلی چھے یہود اور نسوارا دا جزیرہ عرب نہ ہوبا سکے نن مونگا دا سیاری دا سیارہ در آگے آخر دا مرگ زمین مقدر نہ دے مونگ بمڑے کی گو کنا نو اللہ دی چرین مونگ تا دا بغیرتے مرگ نہ نصیب کنی چرین پا پیغمبرہ و نبوت پس دو مدرجہ مرگ چی دا غد شادت تے دو مدرجہ مرگ نو چی مرگی کی باسم چا پیغمبر نہ تپوسشو چی دا شہید چی پتورا ہو لگی یا پا غش ہو لگی دے مرکی گیا زخمونہ خو بیڈیر درد کئی حضور علیہ السلام ورطا ہو فرمائل چی دا ازغی عمرہ دردم دا شہید پا بدن کی نہیں دا ازغی عمرہ درد نو عزیزانو دا تولے دنیا مسلمان دے قربان شی ہو اللہ دے امریکی تا دے مسلمان سر نٹی ٹھائی او دا مو آئے چی ہوا دے امریکہ تبا شی یا اللہ اگا خلقم ور سر تبا کے چکم ور سر مر گری کہ اگا پا عرض ہے کی امریکہ سر دا مر گرو تبا کی انجام بے گو رہی دا امریکے دا حکومتن سلور سوا کالو اسو چخکارا شہر ہے او فرعونم سلور سوا کالو حکومت کرے پو بوئے رہونی وہ نن تا گو رہ چی پاسبانی افت با اللہ امریکہ را دیسی نو دا دعا دیدانو نن پا اخلاص ہو کئی جی یا اللہ منگتا دے اسلام سر چٹو مخایا دے اسلام سر نگونی را تاو نخایا خدا دے اسلام را تا بول بالا ہو خایا او خدا اغز مکا چی پا کم از مکا ستا دا محبوب اولاد پروتے او کم از مکا تا تا دیر عزیز دا یا اللہ دا غیلا جو ساتا عزیزانو دیو رضو کے صرف ضرورت دا دے خبر دے چا اللہ پاک دا عراق دا مسلمانان و آبرو ساتھی عزیزانو ارہ ورز دا اللہ نوے نوے شانی ارہ ورز دشپی چسم لے دا اللہ پیو شان کے بدنیا تھی سار چرا پاسے اللہ ببل نظام جو کرے اللہ فرمائی چھے کل یوم ہو فی شان ارہ ورز دا اللہ پنی شان کی تاسو گو رہی چھ منٹ بس سترگی بدے یو رنگ اوری منٹ بس وگنا بدے بل رنگ اوری منٹ پس دماغوں کے بدے یو رنگ رازی منٹ پس پپ کے بل رنگ رازی دا ٹول دا اللہ پاک انقلابات دی او دا غش اون دی پا خواب و خیال کے بدے یو خاکشے نہیں او در پیخ بش دا اللہ بل شاہ دیر سیزونہ دا سیدی
اغی کے دا مسلمان دا ایمان امتحان ہی دا ایمان ابتلائی یو بادشاہو دا قرآن تلاوت کول چه سو وقت دین یا ترا رسیدلے دے چه کل یومن ہوا فی شان ارہ ورز دا اللہ پر نوی شان کی نو ولار دے سوچ کئی چه دا ارہ ورز دا اللہ نوی شان چه دا چشے دے تول اشپے سوچ کرے دے او دا دیور تا اس کشف نہ دے شد چھے ارہ ورز دا اللہ نے ویشان تشے سہار چراغ دربار تا تولا عمل ناس تا دا اخپل وزیر اعظم تا ہوئی چھے نور خبر ببیا کہو وہ بیگا ما یو خوب لگلے رہے وے سو خوب سید وے بس خوب نمو دا قرآن تلاوت میں کولو اور دے آیات تا چرا اور سے دم چھے کل یومن ہوا فی شان ارہ ورز دا اللہ پر نوی شان کی پدی میں تول اشپا سوچ کرے دے او زما دماغ تا ایس کشف نشو چھے ارہ ورز دا اللہ نوی شان چھے وزیر اعظم تا ہوئی چھے دے آیات تشریح با ما تتر آوری اگه نا پس پا بیا نور کارو نکم وزیر اعظم کور تا تلے دے او غمگین پروت دے چھے دے آیات تشریح اس اگر وزیر اعظم بن دا سو لکھا دا پاکستان وزیر اعظمان چیر دنگو تا شرم خکار دو چھ ملانا بسنگا تا پوس کو لکھا چھو اس وزیر اعظم سے ملاور دا سخ کار اس خدای دا چھ کلا کلا پوچھو بوم والی راوری رنگ جوڑ شی پدے کابل حکومت کی یو شیب مال دیر خوند را کولا چی دا دنیا ملکونو با چی خبری کولی نو لفظ طالبان بیوی که امریکی با خبری کولیم طالبان بیوی که برطانیه با خبری کولیم طالبان بیوی پا دی با زمان دا زر دیر خوش آلی دو اے اللہ طالب لدیم دا سرنگ ورکو چی نن اغا خلق چی طالب ورطا دا سری زوی نخ کاری دو نن اغا سپیم طالب تا محتاج شدی نن مغا طالبان دی پا کابل کیوں گو رہا آرا ورز دا امریکی سمرہ سمرہ فرعونیان را سملائی نو دے لفظ تاگل تازو منگم دا سوائیو کہنا خانان مانان چیا دولت من مجھانا چنی من چنی من جماعتا چھ غٹکونے آراشی نو او چنی آن چنی آواز کئی کنکے نو اللہ در تا غران مو خودو چو دا فرعون بچو او دا زلیل بچو دا غا چنو ایمان دے اوکا تو پا کابل کے چو ترننا پورا امریکی اگن دی خندیر حکومت تسر گنشوی دی دا صدام حسین ایمان گوری لگی آئے تول اسلامی ملکو نا خاموش تی خاموش تھی یا اللہ منتخیر یا اللہ منتخیر اللہ با پیراغ دا سے اور میگ دا امریکی ماتائی چی تماشا بے ہوکے نو وزیر اعظم خپا پروت تے کور کے آو
دے غلام اگر آئے جسے بولی خپا پروتے ورتوی بچیا بادشاہ دے مسئلے تپوس را نہ کرے دے اور دا قرآن مسئلہ دے بھی کوئی گم ویسے اغم د زمکی د قجور د پانی د پوزینه شوی ده رسول الله صلی الله علیه وسلم با د قجور د پانی په پوزینه نه ناست دا هغه په توشک کې به د قجور پانی نه وي نو غلام ورته وایي چې ته زما محبوب ویلی دي چې الاسلام بدعا غریبا وسیعود کما بدعا فتوبا للغربا اسلام په ابتدا کې مې یو ناشنا شی و او زر دے چی بیا با ناش ناشی خو فتوبا للغربا خوشحالی دی دا غریبانو دا پارا ذکر چی دا اسلام آغاز و ابتدام دا غریب نشوی دا او اخیر کی با اسلام قاتم غریب دا دانن زمانہ گو رہی دا اعلان بوانا ہو رہی پا پاکستان شریف کی چھے پا مصر کے جانے والا دھر جوڑو پا مدینہ منورہ کے جانے والا مدینہ جوڑ دا داغے فارغ نن لوے لوے خلق دے مولانا سنجان گوندے داغے فارغ دے مولانا شیر علی شاہ صاحب گوندے داغے فارغ دے لوے لوے خلق دا اعلان چاہونا کہ جب پاکستان کے بعد اسلامک یونیورسٹی جوڑو پچا کے با قرآن و حدیث دا دین طالبان ہوئی دا اعلان کئی جی دا جنکو کالج با بیل جوڑی جنکو با بیل کالج دی دا لکانو با بیل کالج دی جنکو لدا کالج دیر در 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 انشاءاللہ او پاکستانیانو ستاسو سبب دا دخول دا جہنم بستاسو خزی گردی دا خزا بدی ولا رہی ہو تب اینی ولی دلاسنا او جہنم تب اروان کرے زکا چا دا چا خزا بربند اگر دی پس رکونو باندے دا غد منشتا نی حجتا نی زکاچتا نی روجشتا اغد دوس دے او دوس خدا نبکتا دیتا سو چکے نو بدیر آدم تا غلام ہوئی چھ زبد دے جواب ہوکم بادشاہ دے ما بوزا غلام راوست تو بادشاہ ورطا لے مسئلہ دے حل کرا ورطا لے صاحب زمان دا غلام چھ دے دا بے در تا جواب ہوکم بادشاہ ورطا گوری دا سی کس پاس دستا غلام دے ویلے ہو پہل دے پوئی گی پہلے ہو جی دے پوئی غلام تیلوائے بچیا کل یومن ہوا فی شان ار اور رضا اللہ پر نوی شان کی دے سا مطلب اغور تل بادشاہ سلامت وکی دا تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی و ترزق من تشاء بغیر حساب اے بادشاہ ار اورز با اللہ نوے شانداوی چه ورزوی شپا پیراولی تیار جوڑکی بیا شپاوی تیاروی ورز پیراولی رنا جوڑکی یو شانی ار ورز دا ار ورز دا کر تو پی بیا دویم دا اللہ نوی شان تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی دویم نوی شان دا اللہ دا دے چی دا جوندی نا مڑے پیدا کی او دا مڑی نا جوندے پیدا کی و ترزق من تشاؤ بغیر حساب رزق ورکی اگا چاہتا چی رضایوشی بے حساب بادشاہ ورطیل چی تولی جو اللیل فی النہار و تولی جو النہار فی اللیل پتی خو پوشو و تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی پتی پوشنشم چی دا جوندی نا مڑے پیدا کی او دا مڑی نا جوندے رو باز پتی پوئی نشو
ورته لو بادشاہ چرګه ژوندې شه ده او اگایتی دشي مړه پیدا شي چرګه ژوندې شه ده اگایتی مړه پیدا شي اگایتی امر شه ده دې چرګې ته حکم وشي چې دا اگایتی تا پرتی دی لاندې ته پسینا مګه نور لاندې زما کار دی بیا نو چرګه چې کړکه شي نو په هغې باندې سینه مګي داسې کش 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 شل یویشت ورځې پس اگای په خپله وچوي او بچی تېرو دا څوک کوي بادشاه ورته ویل شاباس اوس پوه شو وزیر اعظم ته وې چې جمالی صاحب د حکومت قابل هغه سړی دی چې په قرآن پوهېږي ته د حکومت قابل نه یې وباسه دا د وزارت آباد یې او دې غلام ته یې واغوندوه بادشاهان هم بادشاهان اوس بادشاهان اوس بادشاهان داسې دي دې مومندو ته دغه تللی دا ډنډت والا ډنډت والا پېژنې مالک چٹکائی کا نا نو آگا دا سرین دے گوندے آواز کئی دا سے ٹھائیا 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 مومن دو چی قتل ہے دے چو یا پا پی خور کی چی قوالی کئی آخو دا دے اگو را سرین دا ور سرا دا نو ایو مومن ور تو ہوئی چی وغا گوا کنا اگا ور تیل بھائی میں پین جاوان لیف توشک لیاو روی ویلو گا گوا پی خور میں قوالی کرتے ویدر نہیں کرتا ہے اغا دغه ځوان کړه چې تاسو په غم واورې ته چې ځوان کړه دې ټنګ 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 آیا ورته پکې وای چې زبان زبان غزل یې سرندې سره غزل مو وای هغه ورته ټکا ټکا ټنګ خانه خراب دی وچ پنګ دا څه په خانه خراب واورې ته زما کار څه دی ورته وای نن سبا بادشاہ دا شي دندت والا او با سڑا دا وزارت آبا دے دے غلام تے باپن دوا دا وزارت قابلہ گا سڑے دے چی پا قرآن پوئی آبا ایویس دا غلام واغس دا شاہی سلامی ورطا پا دربار کیوش غلام را پاسے دے ورطا البادشاہ سلامت دی وقت دا اللہ نوے کار بلگو گورا دیو یو لس منٹ اٹھا دا وزیر اعظم وزیر غلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير اے بادشاہ نندا اللہ نے کار داوے کہ دا وزیر اعظم زے غلام ورل دا لاش پر اغلے مندا اسے دو وزیر اعظم کرم او دا زما غلام کرم نن دزمہ کے پسر دنیا خاص کر دا غٹ غٹ چیزی دا غوڑ غوڑ امریکہ او سوپر پا پرون امریکی صدر یو دا غرور خبرہ کرے دا زو اسمان تا پدے انتظار ہم چی دا دور میک بکلم آتی گی چه پاس طاقتم زیمه و لاندیم زیمه دا صدر بش ویلی چه پاس طاقتم زیم او لاندیم زیم اس تماشا کوئے چه آرہ گناہ اللہ بخلو تا تیار دے لیکن دا غرور او زر دا گناہ با اتیاری نبکڑی الکبریا و ردائی کبریائیت خدا کا دشان ترہ پنکے نو تماشای کوئے انشاءاللہ پا اغز مکا چی پا کم از مکا دا حضرت حسنین وینی توی شی پا اغز مکا چی دا بی بی زینب اوخی توی شوی اللہ بدا اغز مکا لاج ساتی او خدای دے امریکا سرد مرگرو زلیل او رسوا کی او دا سی شکست اللہ والا ورکی چی دے عمر لبیا پا مسلمان ملک دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوے گی
कॉलेज के यो तकरीब हो नागे की यो प्रोफेसर मान तपोसो को मौलाना सिर्फ दा इब्तिदाद दुनिया और इंतहाद दुनिया को सपता न लगे दा पता न लगी छे दुनिया शोरो शवे कला दा और दा पतम न लगी छे दुनिया ब खत्मी की कला ददे इलम सेवाद अल्लाह ना बलि चादन नुदालो है महफूज दा बसुमर लोया तख्तवी शिपदी बांधी दे इब्तिदाद दुनिया नवाला तर इंतहाद दुनिया पूरे दा टोल रिकॉर्ड निकले मां पदे सवाल पूछ खबर पूछ वही नमाग प्रोफेसर से तवे छे सो काल दी उशु छे तो प्रोफेसर है वेले उवल्लस काल मलता दा अखपल सीना नाप करे दा छे दा सो फटा दा नु माते वे चे जफ मांदा कोंदे सड़ाया मा जमा सीना बा डेट फुट भी नो दे देना दे देना नु माल पदी उल्लस काल की चिता दे कालेज की दे अलकानो तस पड़ा उकड़ी दी दा उकम जे की या वेली दी पत्षी दी वेल वुमी सीना की या वैली में पखला दी नमाल दादा वो लस कालो रिकॉर्ड पर दे डेट फॉर जे के संग निकल शो वेल बस जी पोई शुम देना मख के बने से मायना का नोर से तफसील वारिम छे वेच ना बस पोई शुम वो लस काल छे ताप दी यूनिवर्सिटी की वो लस जरा लकानो तकम सबक खोद ले दे नाटोल पदे दुमरा बंदे जे के वो और स्ता पदे अपलरा होते हैं दा दना ना पत्ती शीरी कले मलाजी दवा और पदे कायनात के लोई कुवत छे दे अगर सिर्फ द परवरदिगार आलम दे द बल चनिष्ठा बल सोग दे चे अगर द खुदाय पमख के द खपल ताकत मुजाहिरा हो की या बदाओ हुई चिजोम दुनिया के सताकत लरम दस सोचता मल मौला नेहरू ये और जे मराकेबा के नास तो आओ सज्जल की उली दो अजीजान उस मराकेबा ब्यागे के जलक लीदल दा जमुंग उस्ताद सो खबर जिक्र न दी कि नमुंग मराकबे पी जनो नमुंग जलक न लीदल दा देर लोए ख्वारे और लोए मेहनत सरा ताल्लुक है दा दाउलियाओ दा बुजुर्गानो दा साहिब हाल खल्क खबरी मुंग खल्कियो साहिब काल और दा खबरी थी दी दाद साहेब हाल फर्क पर खबर न पदे जन कपोए मन मा तासु पे नशम पोयोले और न जे यौशे मुशाहदतन तासु ता खुदेम नशम जकच जखपल साहेब हाल यमना उस जलक लिदल और पागे बांधी ब्या जान कुर्बान अवल दाद उशाक कार और इश्क दायो खास दर्द दे ची अल्लाह पाके ने चापजड़ के पैदा की
نو نمونگ کیا غدر چھتاو نمونگ جلک قتل ہے دے نو مولانا ایرون چی جلک قلی دے نو دا شیر ہوئے چھے حسن خیش ادرو خوبان آشکارا کر دئی حسن خیش ادرو خوبان آشکارا کر دئی باز بچشم عاشقان خود را تماشا کر دئی اے پروردگار دا خپل حسن دے دا معشوقو پا دے مخ کی ایخے دے او بیا دے دا عاشقانو پسترگو دا زان نا تماشا جوڑا کرے کم مخ پسے چے عاشق لے ونیوی اگا مخ مخونا خدا ہر چاہ دے ار سڑے گورا مخیم شتا سترگیم شتا پوزیم شتا خلائم شتا وگنیم شتا دماشقو پا مخ کی اوستا پا دے مخ کی فرق تا دے نو مولانا روئی چی دے کہ فرق دا دے چی اے اللہ تا دخپل حسن یو جلک دماشقو پا سترگو یا پا دے مخ کی ہے او بیا دے دا عاشقانو پا سترگو دا زان نا تماشا جوڑک لے بیاوی چی پرتوے حسنت نہ گنجد در زمین و یا آسمان پرتوے حسنت نہ گنجد در زمین و یا آسمان در حریم سینہ حیرانم کی چونجا کر دئی یا ربا یو طرف تا خستا حسن پزمک و آسمانونو کی نزئی گی او بل طرف تا دے دا عاشق پا دم راغن دی سینہ کی رازے گئے اگا جلک دا محبوب دا مخ اگا دا عاشق پا سینہ کی نماور تا ہوئی چی عزیزہ لوح محفوظ دا پاسا دا تمام دنیا ریکارڈ دا دے دا سی مثال نو عرض میں دے پورے کولو چی تاسو دا تعجب نہ کئی چی لوح محفوظ باندے دا ابتدا دا دنیا نوالا تر ختم دو دا دنیا پورے دا تمام دنیا ریکارڈ لکھنے او بیا پا اغیر دا پاسا دا اری او سڑی ہسٹری لکھنے اگر ہسٹری دادا چی دا سڑے با پلانی سن پلانی وقت پلانی ٹائم باندے پیدا کی وڑکوالے تربیت دادا بدا سی کی گی چی لگ بال وڑکے لوی شی بیا بدا سی کی چی بالیخ شی بیا بدا کی چی بودا شی بیا بدا کی مرگ بے پا پلانی تاریخ بھی دنیا نہ بختم شی دا تمام ہسٹری چی دا دادا لوح محفوظ دا پاسا دا ار سڑی دی کرے بیا پدے کال کی او شپر عزی چاگیتا شب قدر ہوئی پدے شب قدر باندے بیا دلوح محفوظ پرتال کی اگا پرتال دا سی بھی چی دا کم سری اس یو خود دنیا کالو ندی چی نوے کال دا انگریزی کمی میاشتے نہ شروع کی نن سو تاریخ یکم جنوری دا نو سن 1988 شروع نو دا انگریزی کال ابتدا دا یکم جنوری نکی او دا آسمانو نو دا کال ابتدا چی دا شب قدر نکی نو ملائک پدے لوح محفوظ کے پڑتالو چی دا کمو کسانو عمر پا آئندہ کال کی پوروی نداغد نامے نسرہ کر خطاو کی
چې دا سړی به مخکې دویم شب قدر ته نه رسي. نو عزیزانو قرآن کریم چې دی دا هم مکمل کتاب په لوح محفوظ لیکلی دی، دغسې پہ تورات لیکلی دی، دغسې پہ انجیل لیکلی دی، دغسې پہ زبور لیکلی دی. سلور والا کتاب ریکارڈن هغه په لوح محفوظ د پاسه لیکلی. بیا دا قرآن کریم نمخ کے سل صحیفے پا پیغمبرانو نازل شوی، صحیفہ یا وقتی او عارضی قانون توائی. او کتاب چی دے اغا ام مستقل قانون توائی. نو قرآن کریم نمخ کے سمرا پیغمبران چی تیر دی اگی تبری او صحیفہ رالا چی دا عارضی قانون دے دے خلق تا دا لار خائی. تورات انجیل زبور دا چرا نازل شو نو دا قانونو مستقل، زکر چی پیغمبرانو کی دو قسمت، یو رسول دے و یو نبی دے. نبیان چی دی دا یو لک سلیری زل ټول پیغمبران نبیان دی، رسولان پکې درې سوا دیار لس دی چی دی سره به مستقل قانون. نو رسول او نبی کې فرق دا دی چی نبی به د رسول نه رستو چی پیدا شو نو هغه به د رسول د دین دعوت خلقو ته ورکولو، خپل مستقل قانون هغه سره نه. عزیزانو خبره راغله عیسی علیہ السلام، د عیسی علیہ السلام کتاب چې هغه انجیل، انجیل عیسی نه رستو چې آسمانونو ته لاړو انجیل پاتې شو، دن رست و نور نبیان بیا پیدا نشو. پا دی منس کی ستینزنیم سوا کالا وقفاوا دا عیسیٰ علیہ السلام او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام پا منس کی سکم شپک سوا پین نیم سوا دمرا کالا وقفاوا. دی تا زمانہ دا فطرت وی. سوال دلتا دا پیدا کی چی دی پین نیم سوا کالو کی کم خلق پیدا شوی او لوی شوی او مر شوی دی او نبی او رسول وو نا؟ نو دی وقت کے دا خلق چی مردی دا کافر مردی او که مسلمانان مردی؟ عزیزانو دی وقت دا پارا قانون داو چی پا زمانہ دا فطرت کے کم خلق مردی او دمرا قدر عقیدہ و چی عیسیٰ علیہ السلام دا خدای پیغمبرو، بس دا والا کافی وا کنی منزو نہ کری اور نی چکڑی نی چکڑی اور نور خبر نو، نو دا خلق بم جنت تزی اور دام مسلمان. ما خبر اپنے سو نیولے کی گی اغا قوم چی اغا قوم تا مستقل قانون ورو رسی او بیا بی دا اغا قانون نا انحرافو کی او وی نمانی، نو دا قوم دا قوم بنی ولے کی گی. او کم قوم تا چی قانون او نبی او رسول نئی رسی دلے نو اغا قوم نیو کے با احتیاط کی سیڈی و انٹیلیجنس ہو ستاپ ملکن سیڈی و انٹیلیجنس دے. ستاد ملک سیڈی و انٹیلیجنس چے دے اغیل نور سنو وردی دی ملیانو پسی گرزی چے دا یو ملاد سوئی دا بل ملاد سوئی لکہ دا یو ملاد سوئی بل ملاد سوئی. نستا دا ملک انٹیلیجنس چی دی اگا دی پسی گر اس بی جگر ملا پسی سیڈی والا گر دینا لکا دا سیٹم بم دے یا دا ہیڈروجن بم دے. چر تو زتلے نیم مخ کی نا اطلاع تلے دا غیبی ملیکی را تلا رکی والا ہے
لکه مونږ څه کړی دي مونږ څه کړی زما گرفتاری کوله د شپې یو بجو نو سیو پنځو شپې ته سپایان راغی ڈی ایس پی دے ہو سی اسپیٹران دیو تانے داران دیو او لے غبل والا تخویم خوار کا چی خوار شو مال زخو بدن نم درندی ممندم نشم والے چی پا دیوال میں وال ٹوپ کر بلدہ چی کز منڈا ام وامنو ددولا کمیلو نزخ کارم خلق میں ٹول پی جنی پٹے دے ام نشم ندا دمرا پولس سے ضرور دا سے ٹوپا کی لکھ تب ایچ دا سے دا گیر کڑے رہ سا ساکا لکھئی اکلو کئی لگو سسڑی توب زدہ کئی آچے کم ددا سے ٹوپک انہی والو والا دیا خستاسو غیب کے ناس دی